سلامونه کې هلی مونږ نه درمو نن کو نن داسې یو به وزله داسې یو د ناچار له درنه ټکه کور نه څنګه تر غلی ستاس به هم په لیدو باندې ډیر ودا لګي کرمون کو بارانونه دی ووره هم وریږي داسې دی به وزله داسې د ناچار کور نه لیدو تر په کور کې هیڅ نه لري تاسې به هم په لیدو باندې ډیر ودا لګي بارانونه کې هغه ورونو ته زما دا پیغام ده چې زمونږ ورته کور نه دی چې د کور سرفانا نه لري باران د یخنۍ د لاسه ماشومان ډیر دردیږي ډیر له سخت حالات سره مخ دي ورته دې کور نه ته هم داسې له حالاتو دی ولکه سره مخ دي چې تاسو به هم په لیدو باندې ډیر دي مورجانې خبرې به تاسو هم خپل ووري په غوړو من زغه کوم ځینې خويندې ځینې ورونه زمونږ داسې خیمو کې اوسې کې دي بارانونه او د حالاتو ډیر سره پسې اخیستې دي دومره له مشکلاتو سره مخ دي هغه باندې زغه کوم زمونږ دي همکار سره په ارتفاق کې دغه شدي ورته کورنۍ سره مرسته وکي هغه به مونږ هغوی کورنۍ ته ورسو ځکه ډېر په خویمو کې اوسېږي ډېر په مشکلاتو ډېر په ستونزو قدرمنو کې دلته راغلی یم چې کورنۍ لیدو ته د تاسو به هم ووینې چې دوی څومره دردي کې څومره مشکلاتو سره مخ دي څومره له ستونزو سره مخ دي ورده مورجان ته مورجان ته مورجان ستړي مشي په خیر راغلی یو خواته دی کابل بارانونه او دا سخت حالات دم څومره مشکلات په کور کې لري د ماشومان لپاره څه لري سي وره کې کنه او خاوند د خپل سکار کې په سکار باندې مصروف ده خاوند خو مې ورور مړ شوی د خاوند مې مړ ده دا څلور نیم کاله شو دغه مې بچی دی دغه مې انګور ده زوی مې ده په ایران ته لاړ یو نیم کال شو چې ایران کې ملته پروت ده تور زیړي نیولی ده دلته تور زیړی او میانات مې ورته کړي وو هغه میانات هغه پلار یې ژوندی وو هغه وخت چې میاناتونه مې ورته کړي وو هغه میاناتونه مې دلته راوړي دي او نه په کور کې زه اوس نه د خوړلو چې شی لرلم نه د اغوستلو زه خپله په شاوخوا همسایګان راته یو شی راکوي راته خورم زه ډوډۍ پخوم پردی د خلکو په هغې باندې زه خپله ګزاره کوم په ژوند کې داسې حالات په ما نه و راغلی لکه سږ کال چې په ما داسې ژوند راغلی ده چې زه بیخي نه په کور کې په خدای که اوس نه غوړم هم نه و یو من وړم دا درې ورځې کېږي راوړي دي چې په مغه ډوډۍ مې پخ کړې ده د خلکو یو من وړه په ما اخیستي دي زما دا لور سبي مې ورته وویل چې ما ته زنګ راغی ما ته یې ویل چې ته زه تا سره نه ځم شرم د خل به مونږ پسې وخاندي بس که چېم دا غریبي مې بس ده زه نه ځم ما ورته ویل چې زویه له مجبورې مونږ ځو له مجبورې نه خیر ده ما پسې د خل وخاندي زه ډېره سخته ډېره سخته حالات راباندې راغلی ده هېڅکله داسې دا انګور مې دا سلو پنځه ورځې چې مریضه ده په بغلو یې درد ده زه شل لپۍ نه لرم چې زه یې ولېږم کوم کلینک ته دا اوس هم چې راغلی وه دلته بیخي وای نه سم نوره کې ناسته زه څه چلو کوم دغسې حالات مې ده دا په کور ته مې راسې وګورئ که چېرته یقین هم نه راځي تاسې ډزې زه په وړو یو من وړو باندې زه ګزاره کوم غوړي مې نشته مې نشته دم داسې شاوخوا همسایګان ټول همسایګان ته نن ګرځېدلی یم دوه سوه روپۍ چا نه راکولې داسې حالات راباندې راغلی ده زه شل زره روپۍ د کور والا قرضداره شوې یم کور والا راته نن ویلې وای کور دې شتارتی یم چار چېرته ځي وای نو ما ته مې پیسې پیدا کړه دا درې څلور ورځې ما ته راځي په کور کې درېږي درازه ووهي زه دې وکالي خطا کوم شته ورته مې ویل پرون لاړلم هلته مې خپلوان هغو ته مې ویل ما ته یو سو روپۍ قرض راکړي خیر ده زه به یې د همسایه هغه ته ورکړم کور والا ته که دغه نه خلاص وای ته به ما ته چی راکړي بیا ځي وای نه لرم چې درې دغسې حالات راباندې ده قدرمنیدونکو د مورجانې خبرې خو تاسو خپله واورېدلې چې څومره مشکل لري څومره ستونزه لري په کور کې وایي خاوند مې خپله وفات شوی ده په کور کې راسره دی او زوی مې لتلی ایران ته تور زیړي نیولی هملته پروت ده دا یو کال یو نیم کال کېږي چې مونږ ته سره لېږلی هم ندي ډېره سخته ده مورجانې تا ویلې زما د خلکو کورو کې ډوډۍ پخومه یا هغوی رالېږي هلته ورته پخومه څومره به تا ته په دې ډوډۍ باندې درکې سي تا دغه کور ګزاره پې نه کېږي کېږي زویا ګزاره مې پې نه کېږي د یو ډوډۍ په سر پنځه روپۍ اخلم هغه چې نیم په لرګیو ورکړم نیمه چې ډېرې د ورځې ما ته چې دا ډېر هغه وکړم پنځوس روپۍ راته سل لپۍ لرګیو کې پنځوس روپۍ راته پاتې کېږي ګزاره مې پې نه کېږي خو زه پې خپله ګزاره کوم کله به اوله پټیو ته تللم خېشاوي مې کولې خېشاوونه اوس چې دا هغه سو اوس خېشاوو ته مې هم څوک نه پرېږدي پټیو کې طالبان بده منی وای مزه یې وای خزو ته اجازه نسته چې د کار اوس په کور کې دوم پنځوس روپۍ باندې به زه څه شی وکړم پنځوس سل لپۍ خس واخلم پنځوس روپۍ هغه کوم هغه پاتې سي هغه ټوټولې کوم د دوه درې وخت ټوټولې کوم یو من مړه پې واخلم هغه باندې زه خپله ګزاره کوم زوی مې دا یو نیم کال شو چې یوه روپۍ چې وایي مونږ ته یې نه ده رالېږلې هغه وایي زه خپله نه سم خورېدلی زه ګرځېدی نه سم زه خپله ځان ته یې رانم زه به تاسو ته سره ولېږم اوس دې راتګ یم چې شی نه لرم نه څوک شته چې زه ورته وایم چې دا زوی دې ما را واړوي تاسې دې خواته خیر ده داسې نه سي چې په نورو هغه باندې دغه نه سي په عملو باندې وانه وړي
د سیم په ډاریګم دغه یو دانه زوی ده خزه ده دغه راته ناسته ده زو ناوی خزه راته ناسته ده ایران یم چې زه څه وکوم دغه سي حالات را باندې راغلی ده زه د مجبوری نه دغلته تاسو ته ماغه کړی ده چې مجبوره یم ما سره مرسته وی باید وسي زما سره کومک وسي چې زه دغه خپل بچي پې وساتم په دې کومک باندې زما خپل شرم چې خوندي سي د ما دغه کراپې ورکړم دغه د خلکو نه خپلې نه زه ما غسم چې خل ما ته ټول په کوڅه کې ما ته هیڅوک قرض نه راکوي ما سره ما ته یې وایي ته څه شی به موږ ته راکړې زوی دې وایي تا ته پیسې نه لېږي ته به دا 500 روپیو نه ما ته چی راکړې سبي ما درې کورو ته لور لېږلې ده ورته یې ویلي دي چې تاسې موږ ته چی راکوئ تاسې خو روپۍ نه لرئ موږ ته اخر یې یوه کور ورته ورکړي دي ویلې موږ یې درکوو درته خو بیرته به یې چې راغلې بیرته به یې دستي راکوئ راته ما ویلې زه خیر ده زه یو شی خرڅوم کور کې زه یې تا ته درکوم خو مسخت اوس راته راکړه راته خو دغه حالات راباندې راغلی ده زویه نور هېڅ نور راباندې نشته ده قدرمن ځونکو تاسو خپل د مورجانې خبرې اورېدلې هر سړی په خپل کور کې خپل مور او خویندې ورونه لري اے مورجانې باندې دومره سخته تیریږي تاسو دې دې زړه نه خبر سي دا څومره سخته تیریږي د خپل ماشوم مورجانې تاغي کور والا سره وعده کړی سي زه چې راغلم تاسو به 200 روپۍ درنګ کتا سره پیدا نشي بیا به څه چل کې سبا ورته خرڅوي زه مجبوره یم زه به یا ورته مثال دیګی خرڅوم یا به ورته ګاز ډبه بعد خپل د پخلي بیا یې وړمه خرڅوم یا به توشکه خرڅوم یو شی به خرڅوم ورکوم به یې هغې ښځې ته کنه څنګه وکړم له دې خوا نه هم چې زم فل حاله زه دغه اوس په جب کې روپۍ نه لرم په خدای کې او لسګون لرم زه په جب کې چې زه اوس له دې خوا پېځم باران وریږي دغه زه مجبوره یم هلته چې لاړم یو شی به خرڅ کړم هغې ښځې ته به یې ورکړم زه به دلته موټروان ته مخواړه وم چې خیر د باران ده موږ جیکه موږ مجبوریت لرو څنګه وکړم دا واړه ماشومان دي را سره د دې په خاطر باندې نو زه څه وکړم نور زه خو هېڅ نوره چاره نه لرم زه نر نه یم چې زه ووځم غریبي وکړم چېرې وګرځم سارا ته ووځم زه کار وکړم څنګه همدغونه لوسې مې کېږي چې زه خپل ماشومان پرې باندې ساتم څنګه چل وکړم قدرمنیدونکو تا د مورجانې خبرې خپله واورېدلې ستاسې خپله ولیدلې څومره دردونکې څومره سخته دي مورجانې دا به ډېره سخته نه وي چې ته د کور لوښي خرڅ کړې او لاړه سې ویسې او دغه کور والا ته پیسې ورکوي بیا ته به خپله څه چل کړې ځکه چې تا سره خو به هم طبیع نه به ته هم استفاده کوې که ته وایې دومره خو به څه کېږي د ماشومانو ته به بیا څه برابرې دا نو څه خرڅ کړې ته خو به بیخي په کور کې تا ته څه پاتې نه شي او څومره ستونزه ده اوس یې کور ته ځي په کور کې د ماشومان دپاره څه سټکه نشته داسې ته یې ورکوې د ماشومان ډوډۍ وخوري به یا کتغ یا څه لري په کور کې څنګه به وکړم چې ډبه مې خرڅه کړه زه به له څه نه استفاده وم مجبوره یم نو چې هر څه کوم یو شی به ځان ته مه مجبوره یو په دیګ په تنار باندې یو بل شي باندې کاغذو په پلاستیکو به یو دیګ کوم نو څه وکړم نو داسې خو نه شم کولای چې قرضدار بیا راشي ما ته ووایي چې تا خو ما ته ویلي وو چې درکوم یې درته نو زه خو مجبوره یم څه وکوم ولاکه نو دا نن سارم په خدای کې مې ته تر اوسه ماشومانو چې ښکلی زه هېڅ سم نه لرم په کور کې وړه مې نه و غوړي مې نه و بېګا مې په کور ته چې راغلم هغه کور نه چې پیسو پسې تللې عمره یې نه کړلې ټول راته په تمه وو چې دا به روپۍ راوړي چې څنګه کور ته راغلم ډېر راته راجیک شول وایي پیسې یې دروړې مال یې نه وایي موږ به څنګه چلو کو سبا به کور والا راشي زموږ کور به ایشته وارتېږي مال زه خدای به مهربانه دی یو کار به وکوم خیر ده که کور یې وارتېږي مجبوره یو ځای کې به اوسېږو څنګه به وکوم څنګه چلو کوم له مجبوریان نظم چې یو شی به زه خرڅوم کرابه ورکوم ما ته خو بیا څوک نه ګوري کنه وایي چې ما ته به راکړې وي کنه هر شی مې چې خرڅ کړه خرڅوم به زه به گزاره کوم کنه څه وکوم په خدای که زه غوړي په کور کې نه لرم بېګا مې زه درته یم چې زه راغلم ما چای سره ډوډۍ وخوړله چې داسې هغه حیران وم زه خو خدای زه اوس څه وکوم سبۍ ته اوس چې راتلم ما ماشومانو چای نه درش کړلی بې چای مې هم داسې رامخکې کړي دي وای نه ګاز ته ډبه کې او نه وای غوړي ستا نه وای چې ښایسته ده چې سره وای ډوډۍ خوري مازې همداسې ځو بې چای ځو دغلته چې راغلو هغه خدای دې ورسره ښه وکړي سړي یو به هغه بسکټ راوړې دلته دا زما ماشومان ته یې ورکړل وای دغه وخوري وای زه به پهم دغه باندې دا ماشومان غلي کړه اوس ګر تاویږ وای زه کور ته چای څښو دوی خو یې ما نه غواړي ماشوم خو خبر نه ده کنه غټ خو پارغه پوهېږي ماشوم خو نه پوهېږي ماشوم خو وایي چې ما ته یې پیدا کار جای نه کېږي څنګه همسایهګانو کره یو شی پخېږي موږ کره نشته ده هغه زوی مې ده یو پټه ده ما ته وي وایي څنګه خلکو کره کتغونه وایي که پخې خل وایي غوښې پخې موږ یې وایي څنګه نه پخوو وایم زوی زیم راوړم درته زه خدای لوی ده قدرمنیدونکو ډېر درد ده چې یو د خور په سترو کې زه وښکې وینم دا جما ډېر درد دی ډېر درد دی کما په کور کې موږ هم خویندې دا هم زمونږ خور ده
ولې د یو خور په سترو کې وښکې راځي؟ ولې زه به له دې نه پوښتنه کوم چې ولې کوم شی ډېر درد دی؟ دغه شی بېوزله، دغه شی غریبو سره مرسته وکړئ، دغه شی د دغه شی د بېوزلو لاسنیوی وکوئ. خور جانې، کومې کتنې چې ستا په سترو کې وښکې را روانې، کوم شی ډېر درد دی؟ ولې دې له سترګو نه وښکې راغلی؟ ما دا درد دی چې زموږ کور کې غوړي نشته، چې شی نشته، چې موږ څه شی وخورو. ورور مې تله ایران کې پروت دی، هغه پیسې نه لېږي موږ ته، چې موږ څه شی واخلو وخورو. هغه هلته پروت دی په ایران کې پوډری شوی دی، موږ ته څه شی نه لېږي، چې نه زنګ وایي، نه د بچیانو پوښتنه کوي، نه د مور، نه د خور، نه د ورور پوښتنه کوي چې دا څه شی خوري یا نه خوري. ورونو په تاسې غږ کوم چې د بېوزلو لاسنیوی وکړئ، دغه شی د خور لاسنیوی وکړئ، چې ورور یې نشته په ایران کې پروت ده، نه د ورور، نه د مور، نه د خپلې مېرمنې پوښتنه کړې ده، تړلی ده. ولې هغه له نورو ورونو باندې زه غږ کوم چې دغه شی د بېوزلو، دغه شی د غریبو لاسنیوی وکوئ. خدای به په مال کې برکت واچوي چې تاسې دغه شی د یو غریب لاسنیوی وکوئ، تاسې به خپله نو نور هم تاسې یو په دو چنده د خدای درکړي. خور جانې، چې کله د ورونه رئیسلې بېرونه تا ته وایي، یا ډوډۍ راکړه راته، یا راته یو سرک، او تا سره نه څومره درد دی خپله راځي، او داسې وخت کله راغلی چې په نهاره باندې شپه سبا کړې وي او د شي وي. ما ته مې چې ورور راشي وایي چې چای راته راوړې، یا راته ډوډۍ راوړې، هېڅ شی مې نه زه ورته وایم چې زه څه شی راوړم. هغوی وایي څه شی نشته چې زه یې وخورم، زه ورته وایم چې نه نشته ده. او کور والا چې راشي وایي زه تاسو کور نه نښکم، د کور نه ووځي، وایي ما ته مې پیسې راکوي. هر وخت مې مور ورته وځي، ورته وایي چې خیر ده، لږ ماتل وکړه، لږ ماتل وکړه، چې زه دا پیسې پیدا کړم درته راوړم. وایي نه، وایي نور ماتل نه کېږي، په موږ یې زیاته کرار راغلې ده، نور ماتل نه کېږي، تاسو زموږ د کور نه وځئ. موږ ډېرې ورځې په نهاره تېرې کړې دي، نه ډوډۍ ونه چای نه بوره وایي چې شم نه وچې موږ خوړلې وې. موږ تش اوبه څښلې خلاص، او لږ ډوډۍ وه خلکو به راوړله، سیګان راکولې به خوړل پم. او مور مې ورته د ورځې دا ډوډۍ د خلکو پخوي، په هغې کې هم دېرش روپۍ، څلوېښت روپۍ، یا پنځوس روپۍ پاتې شي، نور دې هومره زیاتې نه کېږي، په هغې هم چې لرګي راوړي. قدرمنې دونکو، وایي که چا ډوډۍ راوړو او به یې خورو، که چا رنډو نه موږ باندې په نهاره باندې شپې سبا کوو. خور جانې، کله چې د خلکو جامې ته وګوري، خپلې جامې ته وګوري، ورونو ته دې وګوري، څومره دې وخت در راځي، ځکه چې پیسې نشته در سره جامې په سر کم واخلې، څنګه دې نو امید کېږي، څومره دې زړه ته درد دردي چې یو خانه غریبي او بلې خانه جامې دې هم شکېدلې وي، او خلک یو رقم ته ګوري، تاسې بل رقم ته، څومره درد دی کې خپلې، یا مور ته خو به دې نه وایي ما ته یا جامې واخله، یا ما ته سفلۍ واخله، یا ما ته داسې نور ور توکي دا شیان واخله. ما ته کله خو به دې مور په دې باندې څه درته نه وي ویلي، یا تا مور ته دې ویلي، مور دې پرې راټلې وي، یا درته یو څه ویلي وي. زه چې د خلکو جامې ته وګورم، یا خپلې جامې ته وګورم، ډېر راته ژړا راځي چې څنګه زما جامې داسې دي، د خلکو یو رقم دي، زما بل رقم. مور ته مې وویل چې ما ته جامې واخله، مور مې زه درته اخلم، وایي صبر کو پیسې پیدا شي، او خو زموږ کور کې پیسې نشته، کالي زموږ یو رقم د خلکو بل رقم یې. ما ته ډېر زور راکړي چې څنګه زما یو رقم دی، د هغې بل رقم دی. مور ته مې چې ما ته بوټونه واخله، ما ته سخلۍ واخله، ما ته کالي واخله، مور مې صبر وکړه، درته اخلم، پیدا شي مې درته اخلم.
قدرمن دن کو سیدغه شی بی وزل دغه شی ناچار کورنی سره زکل مخشم ډیر درد دی تاسو خپل د خورخی خبرې ووري درې سمره درد دیدل سمره ناچار او سمره بی وزل دی هغه په سترګو کې سمره وخت کې راغلی زی هم ډیرو دردونو خورجانې په کور کې هم دی مورکی سره یو ځای خاوند دی هم نشته تلل ایران ته سمره هغه ته درد دیږي او سمره دی غریبی درد دی وروره دا خواښې چې مې د کارزار ورته راسي دروازه کې ودرېږي چې ما ته کرا راکړه ما ته ډېره ژړا راځي خاوند مې نشته یو نیم کال څه په ایران کې ده او کور کې هېڅ نه لرو دا ماشومان مې زاړې سي موږ ته ډوډۍ راکړه خواښې مې سبوي د خلکو ډوډۍ پخۍ ته ماسپخینۍ چې په کې نه کېږي چې هغه هم کارزار راسي بېرته دروازې ته ودرېږي چې ما ته پیسې راکړه موږ ژاړو ناست یو نه ډوډۍ شته نه اخېستم دا اوس هم غوړي نشته کور کې ګاز نه وي چې نشته موږ څه چلو کړو موږ ډېر مجبور یو د مجبورۍ مونږ دا خبرې کوو چې مونږ سره څوک کومک کوي مورجانې یو کال یو نیم کال شو تر څو دې تا خاوند د پښتنو کسې په دوی بس تیریږي هلته څه مجبوریت به وي په دوی باندې دوی په کور کې څه لري څه نه لري هم یې تا پښتنو نه کوله ولې نه هغه کېږي چې نشته پښتنه یې کو وایي پیسې نشته مرض نیولی ده پروت ده خو زوی مې سیلا غواړي ژاړي نسته ورته همسایګان ورته کله ډوډۍ وی راولېږي راته وایي بوره کې ورته میده کوارې کا ورته ولې مشکلات نه لرو خواښې مې چې دا یو شی راوړي موږ ته یې راکړي څوک یې ورکړي چې دا ویسه دا ماشومان یې وخوري تل موږ ناست یو ژاړو سي موږ سره کومک اوسي او دا کور والا راځي بل راځي ټول خلک چې دي کتغونه پخې شان پخې موږ هېڅ نه لرو کور کې چې موږ یې پاخه کړو په بله ورځ مې هم منوړه راوړي هغه یو منوړه هم خلاص شلل غواړم نسته ده هېڅ یې نه لرو کور کې کور والا ځي او راځي خواښې مې غریبه ده هېڅ نه لري نو څوک مجبوره یو چې چا نه قرض هم څوک موږ ته کوڅه کې نه راکوي چې تاسې قرض واخلئ چې یو شی به ځان ته بیا واخلئ نو څوک له مجبوریته دغه هغه کوو قدرمن لیدونکو تاسې د خورجانې خبرې خپله واورئ چې څومره دردونکي دي څومره نه کې چې تماس ورته نیوي چې پیسې نشته نه مورجانې د کور سرپرستي هم در تر غاړې پر دومره وخت کېږي تاسو تر څو چا مرسته نه ده کړې چې د ماشومان دپاره یو څه برابر شي وی خوري او دغه لولګې او دغه هغه نه ووځي دا ډوډۍ موډۍ ورته کوي د کور سرپرستي هم دا ته کوي په کور کې د نور داسې څوک نشته ده یا دنه بغیر بل مشر ځای دی چې تا سره کور کې همدا وړوکی ځای به داسې موږ سره ناشته همدا به د کور تا سره یو ځای وي نه کنه بل څوک مې نشته ده همدغه یو همغه مشر زوی و دغه مې اوس وړکی زوی مې همدغه ده همدا زه خپله سرپرستي څه وکړمه خو مجبور نه سرپرستي کوم څه چلو کومه یی کنه یی خو معنی یې غواړي دی خو په دې پیغله لو خو نشم ایستلی انګور نشم ایستلی سارا ته زه مجبوره یمه چې زه ووځمه مثال چې د چا په کور کې خدمت وکړم یا د خویشاوه وکړمه یا په امریکو ته لاړه سم یا کشمشو ته یو هغه ته لاړه سم څه وکړم مجبوره یمه داسې څوک نور نه لرمه چې ماته ما سره مرسته وکړي نن داسې وخت راغلی غریب سړی بیخي څوک ویني نه موږ غوندې خلکو بیخي څوک نه ویني وایي تاسې بیخي ما څوک په هغه کوڅه کې چې موږ ګرځو موږ ته یې خلکو قهر راځي وایي تا دا غریب دي وایي دا ډېر هغه دي دا وګوره وایي چاته به وده ډوډۍ به نور داسې څوک نه ورور ما سره مرسته نه کوي لیور ما سره مرسته نه کوي څوک هم را سره مرسته نه کوي نه ته تر اوسه را سره چا مرسته کړې ده همدغه خپل او چې هر شی په خپل لاس باندې زمه یو هغه کومه پنځوس سل یو نیم سل مې لاس ته راشي راوړمه همدغه خپل ماشومان پرې باندې ساتمه خپله ګزاره کومه کله وچه کله لمده کله چای سره کله سبو سره خپله ګزاره کومه خپل ماشومان پرې راټولومه چې کېن خلک قطغونه وکړي هغه وکړي زما ماشومان ژاړي شاوخوا همسایګان دي چې قطغ بوی جیک شي زما ماشومان وایي وګوره هغوی هسخه قطغ پوخ که بوی جیک شو زمنګ په کور کې نشته زه وایم خیر ده خدای لوی ده منګه تم په زم راوړم مور خطا کیږي زما د خمو وړکه زوی چې د چټ قطغ نه جوړی نه خري دي شپې سم دی اورا شپه مې ورته دوه نه وژړل چې د چغي والي چې ماته لوبیا راکا ما ویل چې دکان ته ما د ابل زوی ولېږي چې خیر ده قطي لوبیا قرض ورکي ورته خیر ده چې چای ام کړه وای زه چای سره ډوډۍ نه خورم زیاتی مې دا زوی ولېږي چې تمنډ کې قطي لوبیا خیر ده قرض راکا منګه دغه ضرور مې ژاړي ورته ویلي چې موږ پیسې راوړه بیا د لوبیا درکومه درته زیاتې مې وخت دا خپل زوی ته وژړلې وژړلې چې یا خدای په ما باندې به کله رڼۍ راځي خدای ته په ما رڼۍ راولې دا څه حالات ده دا څنګه ژوند ده د خلکو ژوند ته وګوره او د ما ژوند ته په ما څه حالات دي راوستی ده یا خدای په نو بیا م کینمه وژاړم وایم چې یا خدای په دې حالات م شکر خیر خدای مې خدای به رڼۍ راباندې راولي داسې نه ده نو دغه حالات سره مخې مې څه وکړم مجبوره یم له مجبوریت نه شپې تېروم په ولګې په تندې باندې څه وکړم چا ته ځان نه هغه کومه چې څخل راپرځي تور تربور به وخاندي چې ولې داسې کوې ته
قدرمن دن کو تاس خپل دی مور جانې پسنګ کې سي انګور اور سرنا ستا سي هم دی غي خبرې رو پسنګ کې سي د زمون خور ده سومره دردون کې خبرې کول سي زمو راستور غني وخت کې راوستل ډېر دې درجه ده ډېر در دې کوم پتاسه کوونه زلها غورو نه اله کوم چې دغه شری بي وصلو دغه شری نه شهر کور نه مرسته وکړو او دوی سره یو څو وکوي چې د ماشومانو لګا مرجان مخ کې دونه کوي یو ډبه لوبیا مې په دکان کې خستل رې ترې نه کړو زوی مې ډیر تړلې او ډیر ما ورته خپل هم جوړل ډیر سخت قدر مونږ دن کو د هر کور نه ورته دغه شری نور کور نه دي هم وایي سره مرسته وکړو ما مخ هم یادونه ورکړي چې اول تر کې دا شي کور نه دي سي د سر پانا نه لري بارونه اوریږي ډېر له سختې ستونزې سره مخ دي ډېر له مشکلاتو ماشومان یې ته دې پورې چې خپل ژوند له لاسه ورکې دي یخنۍ له لاسه خدای دې په دا شکرانې باندې رحم وکړي دا شکرانې باندې خپله ورحمېږي د عمر خان ورور نه زه هم ډېره ډېره مننه کوم کورې ودان چې دغه شه د غریبو دغه شه د بېوزلو لاسنیوی کوي عمر خان ورور خدای دې په مال کې ډېر ډېر برکت واچوه خدای دې نور هم درته دومره درکې چې همیش د غریبو د بېوزلو لاسنیوی وکړي خدای دې ډېره ډېره درکې خدای تل کامیاب او تل سور لوړ لاره هغه عمر خان ور چې سعودي عربستان نه 15000 افغانۍ د سولې غمنګ دي خورجان ته سپارو چې دې په اوسه واخلي او صفې وکړي عمر خان ور تاسو هغه پیسې راستولې موږ هغه خورجان ته سپارو ډېر ډېر مننه کوم درنه بیا کور دې ودان خورجان دې زر دې 2000 دې 3000 د سلور دره د پینځه زره مننه کور دې ودان عمر خان ورور چې چا دغه شه د غریبو دغه شه د بېوزلو لاسنیوی کوي دغه شه د کورنۍ د پاره یو څه کېږي اوړه به هم پی اوسي غوړي به هم پی اوسي لوبیا به هم پی اوسي ډېره ډېره مننه کوم کور دې ودان همیش تا د غریبو د مظلوم لاسنیوی کړی ده عمر خان خدای درته دومره درکړي چې ته یې په راټولولو هم ستړی شي چې ته دې مظلوم او دی لاسنیوی کوي او دغه شی مظلوم ته پکې صدقه کوي ورکوي ډېره ډېره مننه کوم کور دې ودان همیش خدای تل سور لړی تل کامیاب لره خورجانې دې ورور ته څه پیغام لري چې تا ته د لاسنیوی کړی او نور هم ته څه پیغام لري چې تا ته د نور هم تا سره مرسته وکړي چې تا لاسنیوی کوي دوی ورور ته څه پیغام لري زه دې نه مننه کوم چې موږ ته دا 5000 روپۍ راولېږلې او ډېره ډېره مننه د دې نه کوم زه نور نه هیله کوم چې موږ سره مرسته وکړو اختر روان دی موږ نه جامې کړې نه سودا مې وسیده په تېر کال اختر کې موږ سودا نه وکړې جامې نه واخیستې او موږ دې نه ډېره زیاته مننه کوو چې موږ سره نور مرسته مو کړې موږ مور ته ورور ته خورګان ته ورېندار ته کالي واخلو او زه دې نه ډېره مننه کوم چې دوی موږ ته دا 5000 روپۍ راولېږلې چې موږ په دې باندې غوړي د اوبیا یا د اوړه همداسې نور شي نه واخلو چې زموږ په ژوند تېر شي ډېره زیاته مننه کوم چې موږ ته دا 5000 روپۍ راولېږلې زه ورنه زیاته مننه کوم چې د نورو ورونو مې هیله کوم کور دې ودان چې موږ ته دا 5000 روپۍ راولېږلې عمر خان وروره الله دې تل کامیابه او تل خوشحاله لره خدای دې له هېڅ ستونزې سره ما مخامخ کړو چې ته دغه شی د غریبو دغه شی د بېوزلو لاسنیوی کوي خدای درته ډېره درکړي نور دې الله درته دومره درکړي چې دغه شی د غریبو دغه شی د بېوزلو لاسنیوی وکړي کله موږ زموږ برنامه ترندې په کله موږ دا هم هیر کې زموږ د واتس اپ شمیره د سکرین په پرده باندې راځي تاسو کولی شئ هغه ته هم زنګ وي واتس اپ کې ورته هم میسج پرې هم ورته زنګ وهلی شئ هغه دې بېوزلو هغه دې غریبو لپاره تاسو ورته تماس ونیسئ تاسو کومې پیسې راسته یو هغه به دغه شی کورنۍ ته سپارل کیږي عمل ته وړل کیږي او ځینې کورنۍ ډېر له مشکلاتو ډېر له ستونزو سره مخ دي تاسو نه صحیح لکوم چې هغه لمبر سره پاړي کسي هغه پیسې تاسو راسته یو هغه موږ کورنۍ ته ورسپارو تاسو خپل هم لیدلی شئ او د کوم نمبر هم زموږ د سکرین په پرده راځي تاسو کولی شئ هغه ورونه چې په بهر کې دي هغه هم هغه تر استولې شي موږ درشه د غریبو دغه شه د بیوزلو لپاره ورکو او وی صورت ډیر مجبور او ډیر ناشاره قدر موږ تر بلې برنامه پر ماته اجازه راکې خو خېشه به